چې بیخي اړو سم کلک د کار اوزي د هیڅ نشي بیخي اړو سم کلک د کار اوزي سړی ګوره پښتونه په ټوپک د کار اوزي ریباره یار پرېده خو ورشه مور ته مې پټ وایا واده ورله زر وکړه د هلک د کار اوزي ریباره یار پرېږده خو ورشه مور ته مې پټ وایا واده ورله زر وکړه د هلک د کار اوزي چې نوي شعرونه دي منصور صاحب چې یو قافله پسې د سیند په هغه غاړه لاړه یو قافله پسې د سیند په هغه غاړه لاړه پیغله جینۍ و خدای خبر په کومه شاړه لاړه ما ورته ډېر وویل ستا او زما ژوند نه کېږي ما ورته ډېر وویل ستا او زما ژوند نه کېږي خو لیونۍ د لاس په کرښو پسې لاړه لاړه ما ورته ډېر وویل ستا او زما ژوند نه کېږي خو لیونۍ د لاس په کرښو پسې لاړه لاړه د پښتنې معاشرې بدګماني لیده د پښتنې معاشرې بدګماني لیده دیدن یې سو خو بس راغله ولاړه لاړه او شعرونه نور وایم چې که کار نه و خو بیا به یې هم کار را رسېدو که کار نه و خو بیا به یې هم کار را رسېدو هر ښکلی به په ما پورې تر ښار را رسېدو لیلا د ژوندانه ډیوې له پوک ورکو او لاړه لیلا د ژوندانه ډیوې له پوک ورکو او لاړه مجنون چې د اوښانو په قطار را رسېدو او چتلې په اندازه باندې د دومره قدرې پوه شوم چتلې په اندازه باندې د دومره قدرې پوه شوم سپین مخ ته به مې ستا د خپو غبار را رسېدو مننه چتلې په اندازه باندې د دومره قدرې پوه شوم سپین مخ ته به مې ستا د خپو غبار را رسېدو زمانه بیل شوې نو اوس څه که په قلهو کې ګرځې زمانه بیل شوې نو اوس څه که په قلهو کې ګرځې ځان دې راوښودو چې ته څومره اوبو کې ګرځې او واپس د تو د نغري او چوپال لاندې راشه واپس د تو د نغري او چوپال لاندې راشه ای زما خیاله ته په کومو جزیرو کې ګرځې او چې د دنیا له هر پرې به ځان ته سپین وایم چې د دنیا له هر پرې به ځان ته سپین وایم جومات ته منډه کم او زر صورت یاسین وایم چې د دنیا له هر پرې به ځان ته سپین وایم جومات ته منډه کم او زر صورت یاسین وایم اسمان که هر څو د وریځو په جامو کې پټ وي اسمان که هر څو د وریځو په جامو کې پټ وي خو چې تا شین وي نو زه هم ورته شین وایم او څو شعرونه نور وایم بس په دغه اجازه اخلم چې کومه سپاره کې وایي یا خواشه او دی خواشه کومه سپاره کې وایي یا خواشه او دی خواشه کومه عقیده کې وایي یا خواشه او دی خواشه دا سړی له ګوپ وختی بلنه چا ورکړې ده دا سړی له ګوپ وختی بلنه چا ورکړې ده دا چې په واده کې وایي یا خواشه او دی خواشه ما که جوړوي نو د شاعر دا بېیاري ژوندون ما که جوړوي نو د شاعر دا بېیاري ژوندون هسې په ټپه کې وایي یا خواشه او دی خواشه مرګ د تاج یې واورېدو نو خپې بله یې منډې کړې مرګ د تاج یې واورېدو نو خپې بله یې منډې کړې لار ګوري کوڅه کې وایي یا خواشه او دی خواشه ستا په ښایست کې به نامه د بقا هم نه وي بیا ستا په ښایست کې به نامه د بقا هم نه وي بیا وخت چې راځي راځي په مونږ کې به سا هم نه وي بیا ستا په ډولۍ به د لالا دپاره ډېر خلک وي ستا په ډولۍ به د لالا دپاره ډېر خلک وي زما په لاش به یو سړی د جړا هم نه وي بیا دا یو پیغام مې د رقیب غوږو له ورسوئ دا یو پیغام مې د رقیب غوږو له ورسوئ که زما نه شوله هغه به د چا هم نه وي بیا دا یو پیغام مې د رقیب غوږو له ورسوئ که زما نه شوله هغه به د چا هم نه وي بیا او تاج قابو راوله ځان کې هسې نه چې جاړې تاج قابو راوله ځان کې هسې نه چې جاړې بعضې ښایسته د چا د زړه په درزا هم نه وي بیا څو پیرې رانه خفه شوې څو پیرې مې راپخلا کړې څو پیرې رانه خفه شوې څو پیرې مې راپخلا کړې څومره زله درنه هېر شوم څومره زله مې رایاد کړې ته چې داسې بې ننګي کړې ما وزرې درله پرېښوې اوس دې لاس او خپې ازادې ته چې داسې بې ننګي کړې ما وزرې درله پرېښوې اوس دې لاس او خپې ازادې که په شاړو ځې کامرانې چې دوا در سره مل وي که په شاړو ځې کامرانې چې دوا در سره نه وي په هوا به خورې ډغرې خو چې ځمکې ته راپرېوځي بیا به ډېرې لتې وي بیا به ډېرې چغې وي بیا به وایي ابراهیم راشه لږ مې غېږ کې واخله راشه لږه مې دمکه خو افسوس کوم لالیه ابراهیم به دلته نه وي ابراهیم به هلته نه وي ابراهیم به چېرته نه وي بیا که ماله چېرته راغلی بیا که خواله چېرته راغلی خپله پته درته ښایم ښکلې پته درته ښایم د جاړو په لور چې راشې ګلاباد ته زموږ چم ته دلته ښکلې مقبره ده دلته بېله مقبره ده هغه ښکلې شان د خاورې یو ټوپکي ته غلی کښېنه
هغه ښکلی شان د خاورې یو ټوپکي د غلی کېنه هلته وجاړه پر یاد که لپې خاورې په سر باد که بیا مې هغه شان رایاد که بیا مې دا شعرونه لوله بیا یادونه په سر مله که رښتینې په عشق کې ځان نه جوړه شیرینۍ که ما نه جوړ هغه فرهاد که د خازې سر ته مې کېنه په مرۍ دواړه لاس کېږده په مرۍ ځان له لږ زور کا په مرۍ دواړه لاس کېږده په مرۍ ځان له لږ زور که بیا به هلته میلاویږو بیا به ټول عمر یو ځای یو بیا به ټول عمر یو ځای یو بیا به ټول عمر